اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نام د خدای چې بخښونکی او مهربانه دی. نن د HTML نه شروع کوم چې څنګه یو ویب ډیزاین کولی شو. نو زما نوټ پیډ ته او کلم چې انټرنیټ پیج ډیزاین کوئ یا ویب سایټ جوړوئ نو هغه مختلفو طریقو باندې کیږي. مختلف لینګویج دي، پروګرامونه دي، په هغې کې کیږي. یو د هغې پروګرامونو نه نوټ پیډ دی چې نوټ پیډ کې دغه کوډینګ موږ په نوټ پیډ کې کوو. HTML څه ته وایي؟ HTML وایي هایپر ټیکس مارک اپ لینګویج ده. یو زبان دی د کمپیوټر چې په دغه کې موږ کولی شو چې یو براوزر کې یو ویب سایټ جوړ کړو. اوس موږ سره دغه ګوګل کروم دی، په دې کې څنګه موږ کار کولی شو، څنګه یو ډیزاینینګ کولی شو پکې. نو ټول نه مهم مخکې چې دی اوپن ټیګ او کلوز ټیګ به موږ اخلو. دغه چې دی ټیګ دی، صحیح ده، دغه اوپن شو او دا موږ سره کلوز ټیګ شو. صحیح شو. اوپن ټیګ کې موږ لیکو څه شی؟ HTML. په کلوز کې موږ لیکو HTML. صحیح شو. دا موږ واغوستو څه شی؟ اوپن ټیګ او کلوز ټیګ. HTML مې درته وویل چې هایپر ټیکس مارک اپ لینګویج. د هغې نه بعد چې دی موږ اخلو باډي. باډي څه ته ویل کېږي؟ دا وایټ کم سکرین ته اوس ته ښکاري، دا باډي شو. دې کې همدغه طریقه کار کوو چې اوپن ټیګ کې موږ لیکو باډي او بیا بل اخلو کلوز. کلوز کوي. صحیح شو. اوس د دې ترمنځ به موږ کار کوو. دې پر مابینځ کې به موږ کار کوو. لکه څنګه کار کوو؟ لکه څه وایم چې I am from افغانستان. صحیح شو. دا یو شارټ ما یو لیکل وکړو، یو لاین لیکل دی. د دې کې زه دا سیو کوم، سیو ته راځم او څه شی دلته دا په یاد لرئ چې دلته به دا په HTML کې سیو کوئ. HTML په کوم ځای کې مې کې دلته پکچر راځم، همدې ځای کې سیو کوم. صحیح ده. اوس ګورو دلته ځم ډاکومنټس او ګورم چې شته او که نو HTML. I am from افغانستان. صحیح شو. دا موږ سره سمپل یو په دې پیج کې موږ دومره ډیزاین وکړو چې سره هم پکې ولیکو I am from افغانستان. نور کار به پکې څه کوو؟ راځو بیا نوټ پیډ ته. نوټ پیډ کې زه غواړم چې دا I am from افغانستان چې دی دا لږ غټوم. صحیح ده. سایز وله او کوم لږ یې بولډ کوم او سایز هم وله غټوم. نو دلته لیکم H1 هیډینګ شو او دې سایډ ته ورته لیکم څه شي؟ H1 هیډینګ. دا بیا دلته سیو کوم او دلته څه کوم؟ ریفریش. I am from افغانستان. صحیح شو. غټ شو. بیا راځم زه وایم چې نه وړوکی دې وي خو ایټالیک او بولډ دې وي. سایز دې وړوکی وي. نو دلته زه څه ورکوم؟ دا بولډ دې شي او بیا دې څه شي؟ ایټالیک دې شي. ځم بیا. صحیح شو. بولډ شو او ایټالیک شو. غواړئ چې سایز هم وله غټ کړئ نو راشه دلته بیا ورته همدغه شانتې ورکړه H1 او دې ځای کې کوم راشه H1 واپس ځو. نو څه شی شو؟ بولډ شو، ایټالیک شو، سایز هم غټ شو. نیکسټ بل څه کار کوو پکې؟ اوس غواړو چې دا باډي کم سکرین چې دی، دا بیکګراوند چې دی، دې له کلر ورکوو. دې له چې کلر ورکوئ نو څنګه به کوو؟ دلته به راشو باډي کلر دې ته به راشو، دلته به ورکوو باډي. صحیح شو. BJ او بیا دلته چې کلر is equal to ډبل کوټیشن به اخلئ دې ځای کې کلر. څنګه کلر؟ فار ایگزامپل موږ ریډ کلر وکړو. صحیح ده.
سور کلر ورکو سور کلر اوس نام سیو کو واپس راځو صحیح شو ریډ کلر شو بیک گراوند سور شو وای چې نه داسې نه ورکوم بدل کلر ورکوم نو دلته کولی شي خپل حساب باندې داسې یو کلر شته دی ګورو صحیح شو داسې کلر کوی چې اور دلته بیا سیو کا دلته ورکا صحیح شو کلر ستاسو په خوښه چې څنګه کلر ورکول غواړئ وکولی شئ چې کلر ورکړئ دلته ریډ بیرته کومه صحیح شو او دلته سیو کومه نو کلر به بیرته څنګه شي ریډ به شي صحیح شو بیا راځم دلته مارکیو غواړو چې دغه کوم لیکل چې دي دې له حرکت ورکړو چې هغه خوا نه داسې روان وي او داسې دي په دې طرف وځي او بیا دې داسې راځي دې له حرکت ورکوو نو څنګه حرکت تاسو ورکولی شئ دلته راځو مارکیو صحیح شو راځم دلته سیو کومې او دې ځایونه کې ورته څه کوم ها غواړو چې دې سره د دلته په دې ځایونه کې یو عکسونه هم د رواني بګي څنګه عکس بګي تاسو کولی شئ چې ځایونه کې عکس در سره رواني او د دې نه مخکې باید چې عکسونه تاسو در سره یې نوم درته هغې معلوم وي موږ سره علي دی ډاټ جی پی جي جان دی داسې موږ سره دا 15 عکسونه دي غواړم چې 15 واړه د موږ سره په دغه سکرین باندې روان وي نو څنګه د ځي دلته ورته ګوره ښه زو دلته څه آی ایم جي ایمیج بی اس آر سی صحیح شو بیا دلته ورکومه ولا څه شي ایمیج نوم ورکومه ډبل کوټیشن به ماسټ اخلئ پکې دلته په جان په نوم باندې یو عکسو جی پی جي ډبل کوټیشن او صحیح شو غواړم چې دلته دغه نور هم راولم دا کاپي کړمه 15 دانې دي موږ سره دا دی یو دا دی دوه او دا دی درې او دا دی څلور صحیح شو یو د جان په نوم باندې بل د خان په نوم باندې بل د ولی په نوم باندې بل د سلمان په نوم باندې او بل د څه نوم باندې ها علي دی جان دی خان دی سلمان دی ولی دی او بل د علي په نوم باندې صحیح شو دغه عکسونه دي دا اوس دلته سیو کومه دلته څه کوم ریفریش کوم صحیح شو تاسو ګورئ I'm from افغانستان غواړم چې I'm from افغانستان دا د موږ سره هلته په سر باندې ودرېږي او دا د نزي ورسره نو دلته راشئ څه شي I'm from افغانستان دا دې ځینې کټ کړئ کنټرول ایکس کړئ او د مارکیو نه بره کړئ صحیح شو دلته ورسره سیو کړئ او بیا لاړ شئ نو بس نو دا نور روان دي او دغه ولاړ دلته نه سایز لږ وګورئ زوم یې کم کړ صحیح دغه دی دغه عکسونه موږ سره څه دي روان دي امید لرم چې په دې به پوه شوي وي او انشاءالله په نیکسټ درس کې به بیا نور په HTML کې کار کوو